هالو گایز دویچه کورس ته ښه راغلاست. په دې کورس کې موږ تاسو ته د الماني ژبې درسونه وړاندې کوو. په دې درسونو کې موږ د ABC نه شروع کړی وو. همدارنګه موږ کوشش وکړو چې دا خپل درسونه تر اخره پورې ورسوو. پرون زموږ درس شو د ځان معرفت په اړه sich vorstellen مطلب موږ څنګه کولی شو په الماني ژبه کې ځان معرفي کړو. اوس نننی درس موږ په هماغه درسونو باندې کوم چې پرون موږ ویلی دی. پرون موږ تش یوازې موږ انتوات موږ فقط یو جوابونه ورکول ورته. نو موږ څنګه کولی شو په الماني ژبه کې چا نه پوښتنه وکړو هغه درسونه چې موږ پرون ویلي دي هغه لپاره څنګه پوښتنه کولی شو. نو راځو خپل نن درس شروع کوو. نننی زموږ درس چې دی د لیکسیون زی باندې زموږ نن اووم درس دی. وبخښئ ملګرو که زموږ نه شپږم درس دی بخښنه ډېره زیاته کوئ سره زه به لږ د اصلاح کوم په اجازه مو. زموږ نن شپږم درس دی لیکسیون زیکس شپږم درس دی زموږ درس چې دی jemanden kennenlernen مطلب چې دی یو څوک پیژندل. getting to know someone مطلب موږ څنګه په الماني ژبه کولی شو یو څوک وپېژنو. یو چا نه پوښتنه وکړو چې مثال ستا نوم څه دی، ته چېرته اوسېږي، ته د کوم ځای یې، ته څو کلن یې. نو راځو په همدې باندې بالاخره سره موږ شروع کوو. صحیح ده. لومړنۍ پوښتنه ملګرو کله چې موږ درس شروع کوو درس نه مخکې یو موږ په الماني ژبه کله چې موږ د پرسنل پرونامن په اړه خبرې کوو یعنې پرسونال پرونامن په اړه په دې کې نومیناتیو کیس راځي. ملګرو په نومیناتیو کې چې دی موږ چې ورته وایو که نه چې ورته موږ په دغه کې چې موږ وایو چې سبجکټ پرونام په انګلیسي ژبه کې که نه همداسې الماني ژبه کې هم موجود دی ملګرو. نو هغې یو جملې څخه چې یو زی دی ملګرو یو دو دی. زی او دو. زی به تاسو کوم حالتونو کې استعمالوئ؟ زی به تاسو په هغه حالتونو کې استعمالوئ کله چې تاسو د سټرینجرز مطلب د یو پردي سره یا د یو مشر سره مخامخ کېږئ تاسو به د زی کلمو سره استعمالوئ. د پرسنل پرونام باندې لکه څنګه بیا خبرې کوو لخوا سره دې فکر نه کوئ لخوا په دې ټول بیا تشریح درته کوو. فقط ودونه وکړئ چې او جملو په خاطر باندې تاسو پوه شئ چې زی کم ټیم کې استعمالیږي او دو کم ځای کې استعمالیږي. زی همیش د مشرانو سره او د پردو خلکو سره استعمالیږي. صحیح ده. او دو د ملګري سره یو دوست یو خپلوان مطلب چې نږدې اړیکې لري ورسره هغه ورته کولی شي چې شی استعمال کړي ورسره ته ورسره دو استعمال کړي. صحیح ده. نو راځو زموږ پوښتنه باندې ملګرو دوه قسمه یو په فارمل حالتونو کې په رسمي حالتونو کې بل په غیر رسمي حالتونو کې. چې مثال موږ یو چا نه پوښتنه کوو چې ستا نوم څه دی په کم په رسمي حالت کې سره کوم پوښتنه کولی شو او په غیر رسمي حالت کې موږ څنګه پوښتنه کولی شو. اولنۍ پوښتنه چې مثال موږ چا نه کوو په الماني ژبه کې چې هغه رسمي حالت کې ملګرو وی هایسن زی. وی هایسن زی. وی هایسن زی مطلب څه دی ستا نوم څه دی. دا په انفارمل سچویشن په غیر رسمي حالت کې تاسو رقم یې چې وی هایست دو. وی هایسن زی. وی هایست دو مطلب څه دی ستا نوم څه دی. یو په رسمي حالت کې بل په غیر رسمي حالت کې. وی هایسن زی. وی هایسن زی. وی هایست دو. وی هایسن زی. وی هایست دو. ته دې باندې موږ پرون خبرې کړې چې مثلا ته جواب څنګه ورکړې چې ich heiße Ali یا ich bin Ali یا my name ist Ali. په طریقو باندې پرون کوم ویلو هغې نه تاسو کولی شئ سره وګورئ. صحیح ده ملګرو. وی هایسن زی او بل وی هایست دو مطلب څه دی ستا نوم څه دی. صحیح ده. دویم پوښتنه موږ لرو. موږ پوښتنه کړې وه چې مثال ستا فامیلي مثال ما وایي چې زما فامیلي نوم دا دی. صحیح ما وایي چې my familia name is دا بلا بلا مطلب زما فامیلي نوم دغه یو دی. د دې پوښتنه تاسو په الماني ژبه کې سره کوم کوئ. Wie ist Ihr Familienname? Wie ist Ihr Familienname? Wie ist Ihr Familienname? دا په رسمي حالت کې تاسو یو مشر نه یو پردي نه پوښتنه کوئ تاسو سره پوښتنه ترې کوئ. Wie ist Ihr Familienname مطلب ستا فامیلي نوم څه دی. او یا په غیر رسمي حالتونو کې Wie ist dein Familienname? Wie ist Ihr Familienname? Wie ist dein Familienname مطلب ستا تخلص څه دی. موږ په الماني ژبه کې لرو یو نامه ده فون نامه ده او بل فامیلي نامه ده. نو تاسو وایئ چې زما وایي سره کوم مثال وایي چې زما فامیلي نوم دا دی mein Familienname ist mein Familienname ist bla bla. تاسو کولی شئ خپل دغه کې واچوئ چې زما فامیلي نوم دا دی. صحیح ده ملګرو. Wie ist Ihr Familienname? Wie ist dein Familienname? صحیح ده ملګرو مطلب ستا تخلص څه دی. راځو بل درس ته راځو. موږ پرون ویل چې ملګرو مثال زه اوس وایم چې زه د دې ملک یم. ته شاید زه دې ملک نه راغلی یم مثال موږ وایو که چې زه د افغانستان یم زه د دې ځای یم زه دې ځای تاسو دې پوښتنه په چا سره کوم کوئ. پوښتنه ورته کوئ چې woher kommen Sie? woher kommen Sie? woher kommen Sie په رسمي حالت کې په غیر رسمي حالت کې woher kommst du. woher kommst du. woher kommen Sie. woher kommst du مطلب ته د کوم ځای یې. ته د کوم ځای ته مثال ته کوي چې ich komme aus Afghanistan. صحیح ده. یا ich komme aus Pakistan یا وایي چې ich komme aus dem Iran. صحیح dem Iran. صحیح ده. woher kommen Sie. woher kommst du ته د کوم ځای. woher kommen Sie. woher kommst du مطلب ته د کوم ځای. څلورمه پوښتنه موږ چې پرون درس کې ویلو موږ ویلو چې زه اوس وایم چې زه دلته اوسېږم. د دې پوښتنه به تاسو الماني ژبه کې سره کوم چا نه کوئ.
wohnen Sie په رسمي حالت کې په غیر رسمي حالت کې wo wohnst du wohnen Sie wo wohnst du مطلب ته چیرته اوسېږي چا نه پوښتنه کوي صحیح ده wo wohnen Sie wo wohnst du ته چیرته اوسېږي څه ځواب ورته ورکړئ چې څه وایي چې ich wohne in München یا ich wohne in Hamburg یا ich wohne in Berlin ګوره کوم ځای چې تاسو اوسېږئ کولی شئ خپل ځای پکې واچوئ خپل ښار پکې واچوئ چې تاسو دلته اوسېږم صحیح ده wo wohnen Sie wo wohnst du پنځم پوښتنه زموږ دا چا نه پوښتنه کوم چې مثال ته څو کلن یې ته څو کلن مثال موږ ویل کړي چې ich bin 23 Jahre alt د دې پوښتنه تاسو چا نه څنګه کوئ wie alt bist du مطلب چې ته څو کلن یې wie alt bist du ته څو کلن یې او ان شاء الله به مرګور بخنه کوي wie alt sind Sie مطلب په رسمي حالتونو چا پوښتنه کوي چې سر wie alt sind Sie مطلب ته څو کلن په رسمي حالتونو کې په غیر رسمي حالتونو کې wie alt bist du ته څو کلن په غیر رسمي حالتونو کې او دا په غیر رسمي حالتونو کې استعمالېږي مطلب ته څو کلن تو جواب ورکړئ چې ich bin 23 Jahre alt یا ich bin 30 Jahre alt ich bin 18 Jahre alt ich bin 20 Jahre alt ته شو دا څنګه پوښتنه یو مرګرو خو مرګرو دا زموږ د نن ورځې درس راځو د خپل درس په باندې تکرار کوو ډېر درس نه ورکوو ځکه کله بیا بوج جوړېږي نو موږ فقط نن یوازې 15 پوښتنې انتخاب کړې چې 15 پوښتنې موږ څنګه کولی شو پوښتنه وکړو خیر د پاتې پوښتنې بل خیر سره په راتلونکي درسونو کې تاسو تشریح کوو درته لومړی چا نه پوښتنه کوي چې ستا نوم څه دی په رسمي حالت کې په غیر رسمي حالت کې یو موږ زی لرو بل موږ دو لرو مرګرو زی چې دا همیشه لپاره په رسمي حالت کې او دو چې دا په غیر رسمي حالت کې استعمالېږي پوښتنه کوي چې wie heißen Sie په رسمي حالت کې په غیر رسمي حالت کې wie heißt du مطلب ستا نوم څه دی دویم پوښتنه موږ ویلې چې چا نه پوښتنه کوم چې ستا فامیلي نوم څه دی ته به ورته وایې چې wie ist Ihr Familienname مطلب ستا فامیلي نوم سره په رسمي حالت کې په غیر رسمي حالت کې سره فهموي چې wie ist dein Familienname ته ورته وایې چې مثال mein Familienname ist bla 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 زما فامیلي نوم دا دی دریم پوښتنه زموږ ملګرو وایي چې مثال ته چا پوښتنه کوي ته د کوم ځای یې پوښتنه ورته کوي چې woher kommen Sie په رسمي حالت کې woher kommst du په غیر رسمي حالت کې چا نه پوښتنه کوي صحیح ده woher kommst du په رسمي او په غیر رسمي حالتونو کې مثال ته د کوم ځای یې مثال چا نه پوښتنه کوي ته چیرته اوسېږي څه خامته وایي چې wohnen Sie مطلب ته چیرته اوسېږي او په غیر رسمي حالت کې wo wohnst du مطلب چې ته چیرته اوسېږي ته وایي چې ich wohne in Köln ich wohne in Stuttgart oder ich wohne in Berlin ګوره زه دغه ځکه ډېر معلوم چې زه زیات بلد نه یم ځکه ملګرو که کولی شئ تاسو هر چېرته اوسېږئ کولی شئ پکې استعمال یې کړئ صحیح ده ملګرو بل اخري پوښتنه موږ لرو چې پوښتنه کوي چې ته څو کلن یې په رسمي حالت کې په غیر رسمي حالت کې په رسمي حالت کې به وایي چې wie alt sind Sie ته څو کلن یې بل چا پوښتنه کوي چې مثال ته په غیر رسمي حالت کې wie alt bist du مطلب ته څو کلن یې دا زموږ د نن ورځې درس ملګرو هیله لرم چې خوښ شوی مو اوسي موږ سره لایک مه هېروئ له خیره سره موږ درسونو تکرار لپاره خیر تاسو ته به لایک یا کومنټ شریکوو درته تاسو نه ډېره مننه د الله په امان چاو